الرحمن الرحیم. ټولو راغلو مېلمنو ښاغلو ته په پښتنه مینه هرکلی ملک صاحب ته په دواړو کتابونو باندې مبارکي ورکوو. ډېر خوشحاله یم چې د خپل طرفه د پښتو دغه تلې ته خپله حصه واچوله. الله دې نور توفیق ورکړي او زلک صاحب ته د پراتلو هرکلی. یو دوه درې شعرونه به ووایم نو شاعرانو په اجازه یو غزل به شریک کړو د ملګرو سره. بې مینې ژوند لکه د مړاوي ګل په رنګ کېږي، بې مینې ژوند لکه د مړاوي ګل په رنګ کېږي، له خودغرضو سره کله نام و ننګ کېږي. بې مینې ژوند لکه د مړاوي ګل په رنګ کېږي، له خودغرضو سره کله نام و ننګ کېږي. پتا مین دی ځکه ستا د کوڅې خاوره ښکلی ګڼي چې ګټه هم د دې نه د ملنګ کېږي. د غزل د رسول صاحبونو ملګرو سره شریکوم چې وعدې د محبت دې د باوره پرېوتې، وعدې د محبت دې د باوره پرېوتې، نو خامخا زما به له نظره پرېوتې. مننه. وعدې د محبت دې د باوره پرېوتې، نو خامخا زما به له نظره پرېوتې. تر څو به د انا په غر ولاړ وې ستمګره، یو ورځ به لازمي د دې کمره پرېوتې. مننه. تر څو به د انا په غر ولاړ وې ستمګره، یو ورځ به لازمي د دې کمره پرېوتې. او بیخي لکه سپوږمۍ به یې تیارې رڼا کولې، بیخي لکه سپوږمۍ به یې تیارې رڼا کولې، شغلې به د ښایست ستا د بشره پرېوتې. مننه. او زه هم به رپېدمه چې د مینې ابتدا وه، زه هم به رپېدمه چې د مینې ابتدا وه، ته هم به د قدم سره اوتره پرېوتې. مننه. زه هم به رپېدمه چې د مینې ابتدا وه، ته هم به د قدم سره اوتره پرېوتې. او د سترګو بینایي به مې په تا پسې څنګ نه تله، د سترګو بینایي به مې په تا پسې څنګ نه تله، چې ټول عمر تې اوښکې ستمګره پرېوتې. مننه. د سترګو بینایي به مې په تا پسې څنګ نه تله، چې ټول عمر تې اوښکې ستمګره پرېوتې. او که ستا د سترګو جنګ ته به مې لوړې حوصلې وي، آخر به دې په خپو کې سکندره پرېوتې. ستا د سترګو جنګ ته به مې لوړې حوصلې وي، آخر به دې په خپو کې سکندره پرېوتې. کما به ارماني شمې هر څو لاسو کې راوړې، اکثر به د رڼا د بامو دره پرېوتې. جهان